دا وګوره دا دا شنه داغونه چې کوم دي دا شنه کنه دا بالکل دې خپل رنگ دی دا سپین والے چې ته ویني کنه دا سپین والے سټک والے شوی دی ښه دا په سټک باندې موږ زور نه کړی دا سپین والے دغه دی او سر په سلور ول تر پتا ته ځکه راخې مې ته وګوره چا سی بو دې ته وګوره یې دې ته وګوره چا سی بو دې ته وګوره دا د کانې خپل دغه دی او دې ته وګوره شا سی بو دا د اونکس کانې خپل رنگ چې کوم کوکټه بل سره کوم اونکس دی کنه دا د هغې خپل هغه مادر راک دی او دا بل سیټ دی شا سی بو دې ته وګوره دا د غر وړ غر سره چې کوم سیټ لګېدلی دی کنه نو دا د هغې دی او دې کې ښه باقي ده چې کوم غټ غټ کانې راځي ښه او وی ګوره زر مالې پې زر رپورټ راکړه چې شروع پې کړو او دې سره موږ سره دې نه علاوه کوړ ځم دې ښه کوړ ځم بکر را سره شته ارے بکر سمپل بم درولی کوم بوتا دن در لیکم او دا نن چنیو تو خو یم السلام علیکم به کوشین نشی بگیم و دو سی بندیم